আসসালামু আলাইকুম। জমঙ্গা শিনগম ট্রাফিক তে সেক্সুয়াল রিপ্রোডাকশন ইন ব্যাকটেরিয়া। তো ব্যাকটেরিয়া কি সেক্সুয়াল রিপ্রোডাকশন সঙ্গে কি কি মঙ্গে উই লাফজ ইস্তেমাল ও জেনেটিক রিকম্বিনেশন। জেনেটিক রিকম্বিনেশন ইউ উই লাফজ দে দাগে মতলব দার আছে দ ডোনার ব্যাকটেরিয়াল সেল নামা রিসিপিয়েন্ট ব্যাকটেরিয়াল সেল দ বজকম দে দ জিনস ইয়া দ ডিএনএ আগে বজকম দে ট্রান্সফার কি কি দ খাস সোর্স প মদদ সারা। که موږ د سیکشوال ریپروډکشن ان بکټیریا خبره کوو نو مطلب د جینټیک ریکمبینیشن موږ خبره کوو نو جینس چې کوم دی یا ډی این اے د یو ډونر بکټیریا سیل نه به بل ریسیپینټ بکټیریا سیل ته به چې کوم دی منتقل کیږي درې طریقې دي او مختلف ساینټیسټ دي په مختلف وختونو کې چې کوم دی هغوی دغه پروسس چې کوم دی ډسکور کړی دي یو پروسس دی چې هغې ته موږ وایو ترانسفارمیشن سیکنډ چې کوم پروسس دی هغې ته موږ وایو ترانزډکشن او تھرډ نمبر دی کنجوګیشن نو ترانسفارمیشن ترانزډکشن او کنجوګیشن د مختلف سټیپس دی د سیکشوال ریپروډکشن ان بکټیریا کوم د ترانسفارمیشن خبره کو د ترانسفارمیشن مین مقصد دار چې کنورژن دی مطلب دا دی چې د یو بکټیریال لایف چې کوم دی کمپلیټلی چې کوم دی هغه نیو کریکټرز په هغه کې ډیولپ کیږي د هغه لایف چې کوم دی کمپلیټلی به چینج کیږي افټر ریسیوینګ جینز ار ډی ان ای فرام د ڈونر بیکٹیریل سیل نو اس منگل ٹرانسفارمیشن پر بارے کی خبر رکھو پر 1928 کی یو سائنٹسٹ رو دا غنمو فریڈرک گریفید چکم دے دا ٹرانسفارمیشن پروسیس چکم دے دا ڈسکور کلے دے دا چکل ایکسپیرمنٹس کول نو دا ایکسپیرمنٹس دا پارا تا یو سو چیزوں ضرورت ہو یو چکم دے بیکٹیریل سیل یا بیکٹیریا سٹریپٹوکوکس نیومونی چکم دے دے فردر زم سر ٹو فارمز دی یو چکم دے آر ٹائپ تے بل زم سر چکم دے ایس ٹائپ تے چکم آر ٹائپ تے ردی چکم سروس تے آگا چکم دے رف تے او دے وجنہ منگ چکم دے دا بیکٹیریا تا وجہ دا زم سرا آر ٹائپ تے زکا چھ ردوی سرا چکم دے کیپسول ور سرا نشتی او دے چکم آوٹر اپیرنس تے آگا چکم دے رف نس پکی پکی دے منگ یہ شوکو فو آر ٹائپ فان دی کم چھ سٹرپٹوکوکس نیمونی او فام دے کم چھ نن وائرولینٹ تے مطلب دا چھ نیمونی چکم دے نکاس کئی بل زم سرا ایس ٹائپ تے ایس ٹائپ سرا چکم دے کیپسول ور سرا نو دے چکم فزیکل اپیرنس تے آوٹر هغه چې کوم دی سموت دی نو موږ چې کوم دی شوکو چې دا زم سره سموت سټریپټوکوکس نیومونی بیکټیریل فارم دی کوم چې زم سره وایرولینټ فارم دی وایرولینټ فارم مطلب دا چې دا به کوم دی نیومونی به کوم دی کاس کوي کوم چې د ریسپیریټری سیستم وي د یو پرسن یا چې کوم دی د یو لایف هغه دا چې کوم دی ډیفیکلټی کاس کیږي په بریتینګ کې نو فریډریک گریفیت چکم دے دا اس چل کے دا اس چکم دے ایکسپیریمنٹ چکم دے پرفارم کئی ددر ایکسپیریمنٹ دفار چکم دے بیکٹیریل سیل چکم دے وشو خو بل یو لائف فکر دے وغزم سر ماؤس تے یا مائس چکم فلورل دی دا چکم دے دا لائف ضرورت ہو دا سی چلو گے دے فریڈریک گریفیت پا 1928 کی چی آر ٹائپ چکم دا سٹریپٹوکوکس نیمونی او فارم دے تای انزرٹ کا فا بیکٹیریل سیل کے پا ساری فا ماؤس کی نو the after the insertion of آر ٹائپ سٹریپٹوکوکس نیومونی دا چکم ماؤس تے دا چکم دے الیو فاتش مطلب دا چھ جون دے چکم دے فاتش او دا چکم دے نیومونی کاز نہ شو مطلب سفر نہ شو دا نیومونی دا وچنا بیا چکم دے دا ایس ٹائپ فیر واسطہ ایس ٹائپ مطلب دا چکم سموت سرفیس لری دا کیپسول دا وچنا شکل پکی دا ور ایٹ ک انزرٹ ک انجیکٹ ک ف ماؤس کی نو دا چکم دے نیومونی کاز شو دے ماؤس تا او دا چکم دے بیا ڈیٹ شو دا سر وچنا دا ایس ٹائپ ڈیٹ کول نہ پاس او دینہ پتہ ولے کی رچے آر ٹائپ چکم دے دا نیومونی نہ کاز کئی او ایس ٹائپ چکم دے نیومونی کاز کئی بیا دا سی چلو کشی دا ایس ٹائپ چکم بیکٹیریل سیل لے دائی کیل کپا ہیٹ فان دی نو مطلب دا چی ہیٹ کیلٹ ایس ٹائپ بیکٹیریل سیل روا گستا او اگر ایٹ کپا سکی پا ماؤس کی جکلی پا ماؤس کی ایٹ کا مدر دا چکم دے دا علیو فاتی شو مطلب دا چی جوان دے پاتی شو نیومونیا چکم دے کاز نشوا بیا دا سی چلو کا فریڈر گریفیت دا چکم دے آر ٹائپ لیو سیل رواستا جوان دے سیل رواستا او ایس ٹائپ ہیٹ کیل ٹائپ بیکٹیریل سیل رواستا ایس ٹائپ چکم بیکٹیریل سیل دے پا ہیٹ فانے چکم دے کیل کا او آر ٹائپ چکم بیکٹیریل سیل دا چکم دے جوان دے رواستا دوان چکم دے کمبائن لی چکم دے ایٹ کلا پا ماؤس کی چکل یہ پاکی ایٹ کلا نو ماؤس چکم دے دا ڈیٹ شا سشش اور ڈیٹ شا نو
Frederick Griffith chakam de dashe khabara wakla wai de S type bacteria cell na kam che mung pa heat fan de kill kalyo da dana dashe cha substance is release shu kam chi R type bacteria cell chakam de dai transform ka matlab badale ka S type ta matlab da chi the S type khususiyat chakam de develop shu pa R type ke the R type na chakam de chi sha jod shu S type adana chakam de the S type the conversion the R type conversion na fasa S-type da bada shodira vajna pneumonia ka shwa mausta chikam de difficulty ka shwa for breathing ki matlab da pneumonia ka shwa da ghera vajna chikam de ufaat shwa da sirab da se khabar hogla je substance is release da S-type na kam che convert ka R-type into S-type aw pneumonia ka shwa kam da vajna che death ka shwa bia every for 1944 ki da khabar hogla che ta so kam da substances khabar ka wi da pasal ki DNA de kam che transform ka R type into S type aw pneumonia jikam de kaas shwa no da wo da transformation pa baraki.